یاد کې صحیح شو چې ابو القاسم څه کار کړو ال تشریف لیکلو په 30 والیومز باندې مشتمل او باقي کې د کډنی سرجری یوریټر سرجری یورینری بلډر ډایسیکشن پروتو ایئر نو پروت باندې کار کړو دا ټول یادې ده ځان سره دا پتا باندې ایز ا سټوډنټ نه ایز ا مسلم لازمي دي دا پتا باندې فرض شو د نن بعد ولی ګور د دې مین مقصد په دې کتابونو کې صرف او صرف دا سایکالوجي دا چې دا تا تا ست د برین پیټرن ست د دماغو ترتیب دې ته جوړ کې چې تا ته وایي چې داسې کار دی چې ته د وست نه سونه متاثر یې کنه د مغرب نه سونه متاثر یې چې په مغرب کې څه چلوشي اقه چلته کې او هغه تا ته اډوانس هم ښکاري چې یاره زه خو ډېر زیات اډوانس کسې مودا شاته کس چې کوم دی هارون خو بانډوال دی خو دلته کې عامې کپلې اچولي عام سر کې ډیزاین دی زما په شانتې ون سایډ یې نه دی کړی داسې چوخرې او داسې راته کې ون سایډ دی او زما په شانتې جینز وغیرہ دا نه شي اچولي لہذا دا بانډوال دی دا تا ته دقه وایي چې داسې کار دی چې ته صرف د وست نه متاثر یې د مغرب نه نه د وست نه ته ډېر زیات متاثره شوی او دا متاثره کېدل د دې وجه څه ده ګوره زما خبره ته غوږ کېږده ښه د دې وجه دا ده چې زه دا نه یم چې پین شرټ بد شی دی ون سایډ خو اړو ده بد شی دی ون سایډ به مخکې خلکو ګډو ده کوو ګډې نه دي ګډې هغې ته بیا ون سایډ کوو نن سبا انسان دی وکړي هغه ته بیا ځان خښ کوي خیر کې وی کا دې باره کې حدیث هم دی داسې کټنګ نه دی په کار خو بیا دې موکو زه بس یخته دي دونه څه غټه ګناه نه ده او دې کا مسله دا ده مسله چې ستا د شانتې څوک نه دي تا ته هغه بانډوال ولې ښکاري او ځان درته داسې هیرو هیرو ولې ښکاري لکه زه بل ورځم تاسو ته ما د ډاکټر اسرار احمد نوم واغستو نو ستاسو ټول انګشتې بدن دا شوې چې یاره دا د څه وي څوک یاد کړو آج چا به کوي ذاکر نایک پیجنو صرف یو ذاکر نایک پیجنو چې حد نسیوا مشهور دی ذاکر پیجنو ګنې کو نور مې نومونه واغستل چې یاره اشرف علیتان وي څوک پیجني نه پیجنو سر نوم هم نه دی اورېدلی د سره کوم غټ سکالر دی ایبا ما نوم نه دی اورېدلی امام احمد رضا پیجني نه پیجنم او وسنی بدل یاد کوم محمد علی مرزا پیجني نه پیجنم او چې بیا مې ته وی چې لکه مایرا خان پیجني ټول بدل اسو چې مایرا خان په پیجني اسو نه پیجني Why is it so? ستا ایدنٹیٹی ستا شناخت ستانا دی مغرب رو کڑے دی تا تے تے کی نولی او تا تے بار بار دا ویلی چی ستا آبا و اجداد اس کار ندے کڑے اس دا کار خلق نو طول عرصہ خمون کڑی دی تاسو نالائقی دون پیاری ستا دی ذہن تا دا دردن نکڑی چنین سبا ستا استازان تم دا پتہ نشتا اغم اکثر دا وست ڈول ڈنگ گئی دا مغرب ڈول ڈنگ گئی چې هغه شانته کې څوک دی نو هغه اډوانس دی ته سوچو که تا ته په خپله د پیټرنس نه پته ولېږي دلته کې چې څوک ځان اډوانس حسابوي که نه نو هغه به انګلش وایي انګلش یو څلور پنځه ټکي به ایسته کړي ډو یو نو یا آی ایم هیر واټس اپ مین دا به وایي دا واټس اپ وغیره چې وایي دته داسې ځان ښکاري چې یاره زه خو ډېر زیات اډوانس یم او دا خو مړه په پښتو کې خبره کوي دا څه شی دی دا سرکاری سکول ماشومان نه دي دا استاد تا استاد جی به د وسه پرې وي زیات استادانو دا پاغي باندې سر کو سر به کو زه اوسم اغه ته ما ته سر وي خیر ما ته به استاد جی وای ما ته به سر نه وای اوس زیات تر خلک پدی پس خان دي مړ استاد جی خلک رکشه واده تم وای اے د خوده ظالمو دون د استادانو چې دی قوم د استاد سوچ کله دی زل راشي زمال ال تک ډیر سخت خفګان راشي چې یاره ته استاد یې وان پړو جاهل سړی دا خبره وکي خو ټیک ده پدې سر او پدې استاد جی کی پرخ سره خبرې صرف د لینګویج بیریر دی بل پکې ایس پرخ نشته بل درته پکې څوک پرخ وي صرف د لینګویج بیریر دی یو د انګلیش ټکې دی او بل د اردو یا د پښتو ټکې دی نو د انګلیش ټکې خو ډیر خښ وکنه سر ماته به سر وای ماته غره څوک سر ونه وای ماته به استاد جی وای استاد جی صحیح دی د دې انګلیش د وځ نه د انګلیش سی اس اس یو ایگزام دی تاسو به نوم اوریدلې چې په خطا کې صحیح شول پی ایم ایس سی اس اس ما نه دی ما کرنٹ افیئرز ما انٹرنیشنل ریلیشنز ما اسلامیات ما جنرل سائنس خو زما خپل فیلڈ دی داسې اکنامکس شو دا ټول فیلڈز ما کلیئر کړ 10 پیپر یې آلموسٹ ما پریپیئر کړی د سی ایس ایس باره کې خبره روانه وه چې یاره داسې کار کوو چې دینه دا کم انګلش په دې کې لازمي دی دا ختمو هغه خبره ونه منلی شوه اوسه پورې په پاکستان کې ون نه منلی شوله یاره انګلش دو پیپر چې کومې دي ایس ای پریس یو کمپوزیشن دا لازمي دی زما کرنٹ افیئرز زما انٹرنیشنل ریلیشنز زما جنرل سائنسز زما اکنامکس اکاؤنٹیبلٹیز سوشیالوجی وا دا زما ما داسې کړو په داسې انداز کې چې کوم ریئل سی ایس ایس اسپایرنس وو هغه ما ته ډېر مینت نه وکړو انګلش ته وایي زه په فری کې کوم ته دا شیز ډېر په اسانه کلیئر کولی شي انګلش ته زه په فری کې کوم دا انګلش وکړو زما چې انګلش پکې د سره کوم
نو ورکوم امتحان دس نه نه انګلیش لازمی زبان ده پکار ده زکه زده نه کینو بس بدا بسنګ زده کی خو مینه بو وسره نه ساتي چې انګلیش د درسلور ټکی وی او بیا ځان شو شو کې داسې داسې ګرځي په دغه کې چیرې ما خو انګلیش ولې دي نور لخوا انګلیش نه ورزي دا کانسپټ ستاسو هینته در پرې نه ورزي انګلیش خالي زکه صرف دا کانسپټ چې د ویسټ نه کومه انسپایر یو کنه دا خبره نور بل طرف ته وګدي خبره دې لزرا تا ومه چې د ویسټ نه مونږه انسپایر اوغه د دې د وږي چې تا ته ویسټ ټول هغه خبرې خو دلی دي کنه چې یرا دا ټولې کارنامې کم په ساينس کې دي کم په ټیکنالوژي کې دي کم په لیډرشپ کې دي کم سکلز دي دا ټول مونږ زده کړی دي ساينس دانان عظیم عظیم ساينټیست ټول زمونږ سره استاد سره نو ته دلته کې سوچو کنه لکه دا ابوالقاسم دي تا ته پته شته دته ابوالکیسز وای په ویسټ کې ابوالکیسز دا ابو الكاسز نوم دې له ولي ورکړې بو اليسينا ته اويسينا وای اويسينا جابر بن حيان ته جيبر وای جيبر دا ولي وای اويسينا جيبر ابو الكاسز دا ولي وای دا زکه وای ک ابو القاسم الزهروي چا وی یا محمد ابن زكريا الرازي چا وی ابو بکر محمد ابن زكريا الرازي دغه صفه پته لګی چې دا خو مسلم ساينټیست وو دا پته چاته ونه لګی نیم زم چینج کړی دی دون دوی دا ورک د مسلمانانو ورکړی دی ایدیالوجی ستا خصه پرس کړی د استاد ذہن ته دا وای چې ګوره ټول سره مونږ کړی لہذا مونږ کامیاب یو چې زس کوم هغه تکوا نو تبه خخ کاری نو ته خپل ذهنی غلام کړی تا ته دا پته نشته چې ماته زنجیرونه راچولې شي ویدیو زه غلام تا ته پته نشته تاسو چوکا دا وی فلسفر دی مشهور فلسفر دی شیکسپیر نوم دی یار مونږ دا غنه چاته شیخ پقیر جوړ کړی دی چیر دا تاسو شیکسپیر زه بوته شیخ پقیر یم یار څنګه زما دا ابوالقاسم نتا بل کیس جوړې ستاسو نماز شیخ پقیر جوړ کوم شیخ پقیر وازه پلاس پر شیخ پقیر دسه شیخ پقیر راغس نه او خو بیسکس را نیولې ته پته چې سړی نه به ذهني غلام څنګه جوړې دا یو ته به څنګه ټارګټ کې دا ذهن ته به د خپل خبرې څنګه وراچې کار او وی کړې دا وی ته پته ده چې کار خو مسلمانانو کړې خو پته وته ولګي دا سبا زمونږ دی ولې تراخیږي امریکا به سوپر پاور نه بلور ده پاکستاني سعودي عرب به ایران به عراق به مسلم به بیا راوچت راوچت را پسی نشي سپریس کړې دونه سپریس کړې تا ته دا بار بار خې ساينټیست زمونږه پلاس پر زمونږه اکانومیست زمونږه لیډر زمونږه نو چې ارس زمونږه خو مونږه مونږه تاسو مونږه فالو به او چې زه کوم سټایل کوم هغه سټایل به تکي اگر سٹائل تا اون کو تا ایڈوانس نہیں تا تم دخ کرش تا دا غلام ش تا تا اسی دخ کرش یرا دا کم سٹائل ما کڑے دا بخی ک دا فار ایگزامپل زدا مثال در کوم او دا 100% کنفرم کیجی ک چر تک افریقی وا نہیں باغ جنگل کی چکمی اگر ور مون ریس ہو کنا مون ریس چاند پریس کی چکما جگڑا وا دا نیل آرمسٹرانگ دا رشیا او دا امریکا تا دا پتا شتا پا مون مشن بانے بلینز آف ڈالرز لگی دل بلین آف ڈالر او پا آغا وقتی 1967 کی داغین بعد بیا سوک تلیم دلی خود دون جگڑا ولی وچی رشیا وی چی رنبیا با ززم خپل جنڈا بگدم او امریکا وی چی زبا زم جنڈا بگدم یارا پا پونگمائی کی سو لاری رالی ستو روشو زیاد خلق داویم دلته کې بتا ته ملاو شو خپویا پویا خلک د سستا په چانس سټوډنټان نه خو مطلب خو پروفیسوران لیکچرران ټایپ ابوی چیرې سره وته ملاو شو لاړې دلته کې جنډې خ خکړه واپس لاړ راځه مطلب څه شو دونه زور بي وی لګولې چې یو چې د امریکانو مخکې شم رشیا وی چې د امریکانو مخکې شم امریکا وی چې د رشیا نه مخکې شم د دین شاته غټه فلسفه او غټه سایکی پرته ده څوک چې مخکې لاړل کنه د دې مطلب دا دی چې هغه تکړه دی او چې څوک تکړه دنیا تخکار شو کنه دنیا به هغه فالو کوي نو دا دنیا ټول د هغه غلامان شو اوس چې هغه سکی هغه به دا دنیا کوي چې هغه سوي هغه به دا دنیا هغه شانتي وای چې څنګه هغه وای نو امریکا نن سبا سوپر پاور ده کنه نه بلینز اف ډالر صرف د دې لپاره خرچ کړو چې دا غلام کما دنیا غلام کما که چرته کې د افریقی نه نه هغه ځنګلو کې چې ګرځي دا چې نه چې کیسې شو دا وازان له پرپرکی مرپرکی جوړ کړي که چرته کې دا تدیو سپونګمې ته د ټولو نه مخکې دا تلیو او دوی دا لا چلونه کړو کوم چې امریکای والے کړو تا ته بنن سبا ون سایډ او پین شټ دا به تا ته پیشن نه کړو تا ته پیشن دا کړو چې ځان د پانی مانی تاو کا دا سي ګورګوري ګورګوري سر کا او دلته کې نخې وک او ډانګې ځان سونی سون دا چې موږ دا به تا ته سټایل ښکارېږي دا سایکالوجي دا مین سیس برانیسی او دا نن نه بعد ستاسو مواریش و تا ته ما درور سو دا خپل خبر و ما علینا الا البلاغ المبین
قران مجید کې وی الله تعالی پیغمبر علی السلام نور ته چې په ما باندې صرف تاسو در رسول دا ذمہواری و ما دې ټیم کې و ما علینا الا البلاغ مبین په ما باندې کوم ذمہواری و ایز ا مسلم ایز ا بایولوجیست ایز ا ساينټیست ایز ا کیمست نو هغه ما ادا کړ اوس په مخ کې دا تر رسې چې دا سایکالوجی ته ختمه کې او خپل ځان نه عقل لیډر جوړ کې او د قنان مسلم نه غلام جوړ کې صحیح